In the name of Allah, who is the most gracious and most merciful. This is me Sajullah, and today we will discuss the second part of concept of teaching and learning. چې کوم چپټر موږ شروع کړو دا هغه به دویم پارت موږ کوو. نو patient teaching لپاره کوم teaching دی. Patient education is the process by which health professional and other important information to patient and their caregiver that will alter their health behavior or improve their health status. Patient education دا هغه process دی چې په دې کې یو هیلث پروفیشنل راځي انفارمیشن پیشنټ ته شیر کوي یا د هغه کیرګیور چې کوم په کور کې نو چې هغه د انفارمیشن ورکړي نو د هغې په نتیجه کې بیا هغه هیلث په باره کې د هغه چې کوم بیهیویر په هغې چینج راشي چې د هیلث بیهیویر کې چینج راشي نو پیشنټ هیلث به آلریډي ټیک شي. نو پیشنټ ټیچنګ نرس کین پرفارم patient teaching as and when required. چې په کوم ټایم کې ضرورت وي نو نرس به ټیچنګ ورکوي. This could be more fruitful if it is planned properly after the assessment. Nurse understand the client educational background, his perception about health, illness, his disease condition and overall his knowledge. نو دا په کوم ټایم کې ډېر فروټفول ډېر فایدهمند وي چې کله دا صحیح پلان وي. اول اسسمنټ وکړي بیا د هغه نیډ معلوم کړي هغه ایجوکیشنل بیکګراوند وګوري چې ایجوکیشن اوس شته که نه د هیلث په باره کې د هغه څه خیالات دي د هغه د ډیزیز نه خبر شي نو د هغې په بیس باندې به صحیح ټیچنګ ورکړي. نرسز شوډ آلویز بی ریډي فار انسیډنټل هیلث. نرسان له پکار دي چې دا د انسیډنټل هیلث باره کې هم ریډي لکه एकदम ایمرجنسي راشي. ټیچنګ ټو د پیشنټ ډیپینډینګ آن د سچویشن اینډ د نیډ اینډ د انسیډنټ. چې کوم ټایم کې څه ضرورت وي که هغه اکسیډنټلی که هغه انټینشنلی نو چې هغه ته ټیچنګ ورکوي. نرس ته داسې پکار دي چې هر ټایم کې پریپیر وي د ټیچنګ دپاره. Purpose of patient teaching مقاصد سری the three main purpose of patient teaching are to maintain and promote health چې health maintain وساتلی شي او نورم پروموټ شي. prevent illness disease prevent کی چې کوم ډیزیز د هغه نه انسان بچ کی بچاو. restore the patient health چې کوم patient health هغه restore کی بیماری ته لګېدل چې دوباره restore کی. teach the patient now to cope with their condition how to cope with their condition او پیشنټ له داسې ټیچنګ ورکړي چې خپل کنډیشن ته به څنګه کوپینګ کوې لکه څنګه به مینیج کوې. سو ان order to fulfill this goal د دې چې ته دا ضرورت پوره کړي دا ګول it is the responsibility of the nurse to educate the patient. پکار دی چې نرس له پکار دی چې پیشنټ ایجوکیټ کړي appropriately and successfully په صحیح طریقې سره او سکسسفل طریقې سره in order to receive understanding from the patient چې د پیشنټ اول انډرسټینډینګ والی چې هغه ته پرابلم څه دی. To do so there are some imperative لکه اهم کمپوننټ دي the nurse need to consider. نرس په کار چې د هغو خیال وساتي before following through with the teaching process. د teaching process نه سټارټېدو نه مخکې. نو prerequisites کوم چې requirements دي of patient education. Before even starting to educate the patient the nurse must always assess the patient to see what type of environment will be most beneficial for them and factor that may interfere. اول به ته دې چیز خیال ساتي چې کوم قسم انوایرمنټ به پکاري چې هغه به هغه لپاره بینیفیشلی فایدهمند وي چې لکه هغه کمفرټیبلي او په هغې انټرفیرنس نه څه مداخلت پکې څوک نه کوي شور مور پکې نه. اولۍ خبره دا شوه. another component to consider about the environment is appropriate lighting چې په دې انوایرمنټ کې صحیح لایټینګ موجود وي رڼای پکې ټمپریچر یې نارملي نه ګرمي نه یخني and فرنیچر کورسۍ مرسۍ دا څیزونه پکې برابر وي. نو دا دویم شو. third number along with comfort د سکون سره سره it is important to always assess the patient for any pain before proceeding. نو اول نمبر ته دا د هغه نه انفارمیشن والی چې پین مین درد مرد خو ورته نشته د دې څیز به خیال ساتي. pain would interfere with patient necessary level of strength in order to perform learning skill. دا فین چې دی که دا مداخلت پیدا کوي فرض چاته فین نو هغه لرنینګ څه وکړي نو اول به د دې څیز خیال ساتي and distract them او دې کې ډسټریکشن راولي د لرنینګ from the learning material بیا هغه څیز نشي یادولی. Also she should be well rested in order to stay alert and fully engage in discussion. نو د دې په وجه که فین منیجمنټ وله وکړي نو چې هغه په دې ډسکشن کې صحیح فاټ والی الرټ ښه چوست چالاک پکې نه شي انګیج پاتې شي په دې د هغه سره تړلی پاتې شي د ډسکشن چې څه یاد کړي for maximum learning. The patient should always be assessed for coordination and sensory acuity as well in order for them to perform certain motor skills and receive and respond to message being taught. د هغه پرسپشن هم بار ګوري چې دا زه څه وایم زه کون چاړه ماړه خو نه دی هسې نه چې تاسې الله شروع کړي او هغه څه نه خبر هم نه نو چې کوم ټیچنګ ورکوي د هغه نیټ ته به ګوري او هغه په پرسپشن لیول به ګوري چې دا زما دا نیټ ټیچنګ زه ورکوم چې دا ګین کوي که نه. Lastly, the nurse must take into consideration their condition and now
how it may interfere with the learning process. په ټوټل کنډیشن باندې پکار ده چې د نرس نظري چې په کم ټیم کې انټرفیرنس دته پیدا کیږي او څنګه انوایرمنټ بل پکار دا ټول د پین منیجمنټ چې تا پین منیج کړي نو هغه سیز به د ټکی. بیا importance of patient teaching، اهمیت سره د patient teaching. patient education enable patient to assume better responsibility for their own health care. نو دا څه دا ازیوم کوي لکه د پیشنټ لپاره بیا پیشنټ اختیار کی دا خبر کنه ازیوم کی بیټر ریسپانسیبিলিټي د هیلث ریسپانسیبل ز په خپل د خپل ځان کیر کوي. امپرووینګ پیشنټ ابیلیټي ټو مینیج اکیوټ اینڈ کرونیک ډیس آرډر. نو په پیشنټ کې دا ابیلیټي به پیدا شي چې هغه د معمولی یا एकदम مسالې لګي ډېر په خپل هم شي حل کوله. Patient education provide opportunity to choose healthier lifestyle and practice preventive medicine. نو پیشنټ له ایجوکیشن چې ته ورکړي نو هغه دا یو اپارچونټي یو موقع هغه ته پرووایډ کوي چې هغه ته دا هر څیز بهره کې په خپله باندې پته ولګي چې یار دا څیز مال استعمالول پکار دي ما ته بیا بیماري نه لګي. مختلف پریونټیو میډیسن کې هغه ویکسین دي د ویکسینو اهمیت باره کې ورته خبر وکړي بیا به هغه ویکسین کې د بیمارو نه بچي. پیشنټ ایجوکیشن اټریکټ پیشنټ ټو د پرووایډر اینڈ انکریز پیشنټ سیټسفیکشن with their care. کله چې پیشنټ ته ایجوکیشن ورکړي هغه متاثره کړي نو هغه ته سیټسفیکشن میلاویږي د هغه په کیر کې او چې ته صحیح ټیچینګ نه ورکړې نو به کنفیوزي وایل ایٹ د سیم ټایم ډیکریزینګ د پرووایډر ریسک اف لایبیلیټي. چې کوم پرووایډر نو هغه هم بیا غلطي پکې نه راځي ځکه چې هغه ته الریډي ټیچینګ ورکړل شوی نو هغه ته څه نه څه پته یو سب کې کیر ګیور ته پته نو غلطي پکې کم وي. Importance of patient teaching continue. The patient education promote patient center care and as a result patient active involvement in their plan of care. بل فائدہ زموږ سردار چې دی کې به ته کوم کیر وکړي به د پیشنټ سنټر د هغه مطابق پي نو دی په ریزلټ کې به د پیشنټ مساسه په دې پلانینګ هم انوالي ځکه د پیشنټ د رضا مطابق به هغه پلانینګ هم وکړي نو دا یو امپورټنس شو. پیشنټ ایجوکیشن انکریز اډهرنس ټو میډیکیشن. که پیشنټ ته ایجوکیشن ورکړي اډهرنس ټچوالي ته وایي دا به د میډیکیشن څخه صحیح پاتې شي نو بیا به صحیح میډیسن استعمالوي. ته صحیح ټیچینګ میډیسن په باره کې ورکړي نو هغه به صحیح استعمالوي. اینډ ټریټمنټ ریګمین چې کوم د ټریټمنټ لپاره علاج دی leading to more efficient and cost effective healthcare delivery system. نو خو صحیح دا یو efficient صحیح چې کوم کیر صحیح طریقې سره پرووایډ کړي نو صحیح ډیلیوري سیستم به سره جوړ شي. patient education ensure continuity of care and reduce the complication related to illness and incidence of disorder or disease. نو پیشنټ ایجوکیشن دا یقین دهانی درکوي چې بیا ستا دا کم کیر دی دا به د بیمارۍ د ختمېدو پورې د اخره پورې چې کوم دی کنټینیو پاتې شي نو د پیشنټ لپاره به د خطراتو کمې راشي ریډیوس کمپلیکیشن به راشي. پیشنټ ایجوکیشن میکزیمایز د انډیویجوال انډیپینډنس ود ہوم ایکسرسایز پروګرام. نو که ته هغه ته ایجوکیشن ورکړي نو دا به ځان انډیپینډنس محسوس کړي په خپله به دا څیز پته ولګي نو ځان له به ایکسرسایز هم کوي. and activities that promote independence and activity of daily living or well of continuity of care. ته صحیح طریقه ورکړي هغه چې کوم ډیلی لیوینګ اکټیویټیز دي کپړې اغوستل دا ټول پکې راځي خوراک کول نو ورو به دې طرف ته کوشش کوي چې زه اوس انډیپینډنټ شم چې په خپل ارزه شم کولی ځکه چې هغه ته به تا ټیچینګ ورکړی. بیا اوس پروسس اف ټیچینګ سره د دې پروسس سره ټوټل عمل یې سره د پروسس اف پیشنټ ټیچینګ ریفر ټو د سټیپس یو فالو ټو پرووایډ teaching and to measure learning. نو په دې طریقې سره ته ټیچینګ پرووایډ کړي یو غټ پروسس دی. د سټیپ انوالو ان ټیچینګ لرنینګ پروسس آر اسیسینګ لرنینګ نیډ. اول به ته هغه لرنینګ نیډ وګوري چې څه په باره کې ورته ضرورت دی چې هغې لپاره کې ورته زه ټیچینګ ورکړم. ډیولپینګ لرنینګ ابجیکټیو بیا د هغې په باره کې ابجیکټیو به ته ډیولپ کړي چې کوم څیزونه به دا یادوي. پلانینګ اینډ امپلیمنټیشن پیشنټ ټیچینګ بیا به هغې لپاره پلانینګ وکړي او هغه به پریکټیکلی امپلیمنټ کړي. ایوالویټینګ پیشنټ لرنینګ بیا په اخر کې ایوالویټ کړي چې ما کوم لرنینګ ورکړه هغه دې څه یاد کړل که یاد یې نه کړل. ډاکومنټینګ پیشنټ ټیچینګ اینډ لرنینګ بیا به ځان سره ډاکومنټ کړي چې دې څیز په باره کې ما ټیچینګ ورکړو. ډاکومنټیشن یو ډېر ضروري څیز دی ځکه چې دا ستاسو یو ریکارډ دی. که فرض که په یو هاسپټل کې تا ډاکومنټیشن نه کړی نو دا داسې ښکاري لکه چې ټول تا دا کیر ورکړی دی. نو ډاکومنټیشن د نرسینګ په هر دغه کې ضروري دی. بیا اسیسینګ د پیشنټ لرنینګ نیډ دا اوس سټیپس دي. لرنینګ نیډ ویری اکارډنګ ټو د پیشنټ دا مختلفي هیلث سټیټس ایوری ټایم ډیورینګ his stay in the hospital and even after follow up visit. دا ټیچینګ لرنینګ لپاره ته د نیډ ځکه ضروري معلومول پکاري چې دا ټیچینګ چې دی نو دا په هاسپټل کې هم ضرورت راځي او فالو اپ کیر به وروسته ویزټ راځي هم پکار راځي. لکه اگزامپل ان ایډمیشن د پیشنټ ټیچینګ ووډ انکلوډ په ایډمیشن کې یو شان ټیچینګ ورکوي. بیفور سټارټینګ اپ ټریټمنټ پیشنټ ووډ وانټ ټو نو
چې ټریټمنټ سٹارټ کړی نه بل قسم نیډ هغه ته د ټیچینګ. Before the surgery or during any special treatment or investigation, patient must understand it. اوس کو پرګه سرجری یا نور ته انویسټیګیشن ته کې تفتیش ته کې د یو سیس په باره کې نو دا هغه باره کې مختلف بیا ته ټیچینګ ورکې نو دا مختلف نیډ دي د پیشنټ. نو اول به ته اسسمنٹ اف لرنینګ نیډ وکي. ډیولپ لرنینګ ابجیکټیو what you want to achieve at the end of the teaching should reflect in the learning objective of the patient. ستا مقصد سره د څه شي اچیو کول غواړي دا غي مطابق به ابجیکټیو تیارې. objective should be achievable and accessible. چې کوم objective تیارې نو چې دا اچیویبل یا حاصلولی شي هسې غرد په کاڼو نه ولي او accessible څوک یې اسس کولی شي. mention clearly what is expected from the patient in relation to his attitude, lifestyle, understanding. نو دا به تا ته یو تاسیس به ته کلیرلی منشن کوي چې د پیشنټ کوم رویه ده د هغې مطابق د هغې نه څه شیز ګین کول دي. بیا پلانینګ اینډ امپلیمنټیشن اف پیشنټ ټیچینګ. بیا به پلانینګ هغې لکه بیا به امپلیمنټ کوې. آلویز بی ریډي فار پیشنټ ټیچینګ. ټول عمر چې کوم پیشنټ دی ستا هغې ته د ټیچینګ په باره کې پکار ده چې ته ریډي. پیشنټ can be more fruitful if it is well planned and organized. نو که فرض که دا پیشنټ ټیچینګ تا صحیح ارګنایز کړی ترتیب دی ورکړی او پلان کړی نو دا به ډېر زیات فروټفولي پیدامند وي. پلانینګ از ډن اکارډنګ ټو د نیډ اف د پیشنټ. پلانینګ به د پیشنټ د نیډ مطابق جوړی. انوایرمنټ ټایم اف د پیشنټ ټیچینګ ستاسو یو خاص انوایرمنټ چې هلته شور نه یا یو سپیسیفک ټایم چې هغه کې پیشنټ په بل څه کې مصروفه نه. patient health status has been taken into consideration. د پیشنټ هیلث سټیټس ته به هم ګوري چې اوس په هغه درد دی نو ته خو ټیچینګ بیا نشي ورکولی نو هغې مطابق به ور ورکوې. good to take an appointment with the patient and fix the time to the patient teaching and also tell approximate time you are going to require. په کار ده چې ته د هغې نه مخکې ورشي د پیشنټ خوا د هغه نه اپوینټمنټ والي چې زه به په دې ټایم کې راځم په دونه ټایم کې به زما ټیچینګ کمپلیټ کېږي نو دا به ډېره ښه. use of chart flash card poster can be useful. کوم چارټ سی فلیش کارډ مختلف سیز په باره کې نو هغه به پکې ډېره لکه مزه پیدا کړي. بیا به ښه ټیچینګ هغه به ښه ګین کړي. introduce the topic and also don't forget to tell the patient and the family that they may stop you anytime during the patient teaching to clear their doubts. اوس فرض که هغو ته به دا کلیرلی ووایې چې په کم ټایم کې ستاسو شک پیدا کېږي نو بیا ما شی سټاپ کولی ما شی. Before ending the patient teaching, confirm that client understood the topic and also whether the objective of the patient are achieved. نو په end کې به دا کنفرم کړي چې زما کوم ټیچینګ ما ورکړه چې دا هغه ګین که ګین یې نه کړو. evaluating the patient teaching. بیا به evaluation وکړي check out the patient objective. کوم پیشنټ ته objective جوړ کړي د patient teaching چې هغه اچیو شو که نه. evaluate the patient teaching according to the objective. د objective مطابق به evaluate کړي. نو په دې کې درې قسم راځي یا خو میډ دی چې دا کوم ستا مقصد هغه ته میلاو شوی دی یا انمیډ دی یا نه دی میلاو شوی. need more time to change the attitude of the patient. او یا لږ ټایم نور هم غواړي چې بیا به پکې چینج راولي. take feedback from the patient family member and other patient if at all were attending the patient teaching. نو د هغې نه فیډبیک بیا اخلي ټیم سره چې دا پیشنټ پوه شو یا فیملی ممبر دوسه چې پوه شو زما په خبره که نه. document the patient teaching. Document the patient teaching along with topic, time, patient response. The time به موسه mention کې patient response so and participant who attended the patient to avoid the repetition of the information for the patient and prevent healthcare professional from repeated works. نو دا هر سیز به پکې څه کې چې دونه خلکو به زما سره پارټیسیپیشن وکړو دونه خلک زما سره ونه هغه ټولو پکې ولیکي نو بیا به دې فایده به څه چې دوباره ریپیټیشن نه به نور هیلث پروفیشنل بچ شي. It is a safe for the nurse because client may admit sometime that he was unaware about the facts. نو دا ډېر ضروري دي د کلاینټ لپاره ځکه چې بعضې وخت کې کلاینټ اډمټ شي نو هغه د څه نه نه خبر. that created harmful situation for him or others. لکه اکسیجنیشن باره کې سیفټي پریکاشن ولا ورکي نو دا ټول ضروري سیزونه دي. رول اف نرس ان پیشنټ ټیچینګ. اوس د نرس رول څه دی په پیشنټ ټیچینګ کې؟ وین فوکسینګ ان مای پیشنټ لرنینګ نیډ. اول خو په لرنینګ نیډ باندې پکار دی. Before I begin the teaching process, I must ask a number of questions and perform specific assessment. اول خو assessment پکار دی. This is important to determine her readiness and ability to learn. او دا مې ضروري خبره ده چې دا کوم چاته زه ټیچینګ ورکوم چې دا ریډي دی دې لپاره که نه. The very first thing that I must ask is if she is willing or able to accept the reality of her illness.
اولی سیز خو دا کنفرم کول پکار دی نرس لا چې دا وایي چې دا خپل کوم د ډیزیز دی چې دا په خپله باندې اکسپټ کوي که نه اکسپټ کوي نو هسې بیزر ټیچینګ د څه ضرورت دی which my patient state she is. So the next step I would need to do is introduce a teaching plan. اول هغه ته کوم انټروډیوس کوم ستا پلانینګ دی هغه ته انټروډیوس کا چې زه تا ته په دې باره کې خبرې کوم. In order to provide an effective teaching plan you must consider the developmental and physical factor of your patient. ته دا غول ډیولپمنټل او فزیکل فیکټر وګورې. ډیولپمنټلی دا ینګ کس دی که نه لږ زیات عمر یې دی نو هغه به کنسیډر کړي. For my patient I assess her to make sure she is able to read and write. نو اول به تا اساس کړي چې اول دا لکه سنیریو شانې ورکړله. اول وایي دا ما اساس کړله چې دا زما پیشنټ ریډي دی د څه دپاره د رایټینګ دپاره هم او د ریډینګ دپاره هم. This will make the learning process much easier. که فرض که هغه ایجوکیټډ نو دا به ستا لپاره ډېر اسانه شي بیا په اسانۍ شي یادولی. لکه یو ایجوکیټډ سړي ته څه ټیچینګ ورکوي نان ایجوکیټډ په دې کې ډېر فرق وي. Allowing her to understand and apply the things she is learning. نو بیا به څه شي دا به تا ته الاوډ کړي چې کوم څیزونه هغه ته د مخکې نه لږ ډېر انډرسټینډ کړي نو هغې کې به بیا اساني پیدا شي. Another consideration I need to take is her age. د هغې ایج په باره کې ما ته پکار دی زه معلومات وکړم. Since my patient is an elder چې دا یو پوخ عمر دی the best teaching approach would be in short session. ځکه بوډاګانو غریبانو له خبرو مازه خوړلي نو هغو له شارټ سیشن پکار دی زر زر ورته ټیچینګ ورکړي and making sure she is involved in discussion. او دې خبرې یقین دهاني وکړي چې هغه زما سره په ډسکشن کې دی. According to Lecurry 2009 to decrease frustration چې په in the learning process که فرض که ته غواړې چې زه د frustration نه ختل په learning کې stop کم information should be given in an easy to understand format since the learner attention can wane after only 10 minutes. ګور دا یو خبره یې ذهن کې یاد ساتئ د انسان اټینشن چې دا به 10 منټ کې چې کوم دی بل سایډ ته وړي نو چې ته داسې دا انفارمیشن په اسانۍ طریقې کې ورکړي چې هغې انډرسټینډ کړي او په 10 منټ وین کې څه لږ شانې وقفه هم ورکړي چې هغه بېرته ریفریش شي لکه په 10 منټ کې د یو انسان توجه بل سایډ ته وړي. نیکسټ یو هیو ټو کنسیډر دیئر فزیکل کیپیبلیټي. په کار چې فزیکل کیپیبلیټي وګورو چې څونه قابل دی. This is an obstacle for my patient because she is morbidly obese. سمه بالای نو پیړ پیشنټ خو خوځېدی نه شي که نه. It is limited in movement. مومنټ نه شي کولی. So in order to her to learn a thing I think it would be more beneficial to use cognitive or visual method rather than psychomotor method. نو موږ له بیا په کار دی چې د لپاره موږ ویجول یا کاګنیټیو چې هغه یادول پکې صرف سایکوموټر کې په پریکټیکلی په هینډ باندې کوم چې ډیمونسټریشن ته هم وي نو سایکوموټر به موږ دته نه خو ځکه چې هغه نه خاصم بالا جوړه خو خوځېدی نه شي نو هغه ته به کاګنیټیو دغه ښیي یا به ته ویجول ایډز ښیي په هغه په هر چارټس کې موبایل کې. Finally, after all these components are evaluated, you have taught your patient the material needed. You must evaluate what they have learned. نو فرض که په اخره کې به ته پیشنټ ته ووایې چې ما ته دا چیزونه ټیچ کړل په دې میټیریل په ذریعې سره بیا به ایوالویټ کړي چې تاسو یاد کړل که نه. A state by Holler 2004 دی 2004 کې دا خبره to assess what your patient has learned and determine whether he need more teaching. نو چې دا ته اساس کې ask open-ended question ته وکړه or have him explain what he learned او یا دا explain کړي تاسو یاد کړل په ښه په فلایټ طریقې سره دا داسې نه چې عام خلکو سره موږ څنګه خبرې کوو. Then you can evaluate what the patient absorb and what need more work. او بیا به دې نه تا ته پته ولګي چې که نه چې کوم ځای کې د څه یاد کړل او کوم ځای کې نور کار ماله کول پکار دي چې اسان ورته یاد شي. And integrating teaching and the nursing process. نو اسسمنټ په نرسنګ پروسس کې چې کوم دی اسسمنټ د نرسنګ ډایګنوز پلانینګ امپلیمنټیشن ایوالویشن دا په سیکنډ سیمسټر کې ښه په ډیټیل باندې دی نو په هغه کې به نرسنګ پروسس ټوټلی یادېږي. نو دا زموږ سره وو ټیچینګ اینډ لرنینګ نیډ. انشاءالله نیکسټ چپټر کې بیا اکسیجنیشن به کوو. نو تھینک یو سو مچ فار واچینګ.